ټي ټي پی پښتونخوا کې چوپتیا په یو چاودنه ماته کړه. د امن کمیټې مشر یې هلاک کړ. د خیبر پښتونخوا ټولې هغه د ناامنۍ پیښې چې د پاکستاني پوځ او حکومت پر وړاندې ترسره کیږي پړی ټي ټي پی مني. د خیبر پښتونخوا د ټانګ ضلع کې د امن کمیټې یو مشر نصرالله په هغه بمي چاودنه کې ووژل شو چې خپل کور مخې ته پرې وشوه. هغه لومړی ټپي او بیا یې روغتون کې ساه ورکړه. که څه هم تر اوسه په رسمي توګه د دې برید پړه چا نه ده منلې، خو دلته داسې بریدونه هر وخت ټي ټي پی ترسره کوي. دا څه وخت پښتونخوا سکوت اختیار کړی و او ټي ټي پی مصروف ښکارېده، خو بیرته راتګي خطرناک او لویه چاودنه یې وکړه. ټي ټي پی د پاکستان د جابر عسکرو په هکله خلکو او دین علماو ته خبرداری ورکړی چې هیڅوک په دې عسکرو جنازه کې ګډون نه کوي. د پاکستان او ټي ټي پی د سولې خبرې که څه هم د افغان طالبانو په منځګړیتوب ټي ټي پی له لوري په پاکستاني دولت یوه میاشت باور وشو او یوه میاشت پرې بریدونه ونه کړل، ولې وروسته د پاکستاني ریاست دوه مخي توپ ښکاره او د دې تحریک د سرتیرو بیرته د پاکستاني عسکرو په وړاندې عملیات پیل کړل. ټي ټي پی او بي آی ایل په پښتونخوا او بلوچستان کې په پاکستاني عسکرو په ورځ د اسمان ستوري حساب کړل. په دې میاشت کې د دې جابر پوځ په وړاندې درنې چاودنې او لوی بریدونه وکړل چې تر 1500 زیاتو عسکرو ته یې مرګ ژوبله واړوله.